غونډه چې د چا په خادې باندې را جوړه شوې نو زموږ ګران ملګری بادشاہ بنیری صاحب د بچی توپیل شاه واده دی او ټول ملګری راغلی دي دغه شاعران ملګری واورو څوکم واورېدله دغه خوشحالي دي بختور شي او د توپیل شاه ژوند د نور هم روښانه شي خدای دې وکړي چې داسې خوشحالۍ زموږ ترمنځ را جوړ شي او داسې د یو بل سره بې لالچه بې مینته کینو د یو بل سره دغه خوشحالۍ شریکې کړو نو بادشاہ صاحب د بچی واده دې بیا بیا مبارک شه او خدای دې وکړي چې دغه ژوند او دغه کورنۍ ته نورې نورې خوشحالۍ راشي شعرونه وایم منیرا چې د وخت حاکمه زه په تا یریږم مختار د وخت حاکمه زه په تا یریږم ستا په راتلونکي نن سبا یریږم د زورورو په خندا یریږم د یتیمانو په جړا یریږم د زورورو په خندا یریږم د یتیمانو په جړا یریږم ما په پخوا چرته بوتلې وې خو بس په عزت مې د بابا یریږم ما به پخوا چرته بوتلې وې خو بس په عزت مې د بابا یریږم او څوک تې دا سر د تیږې لاندې نه کي بې وخته مګر د آشنا یریږم خې تماشې شورو کا مونږ ته کیسې شورو کا در سره سراړو خو ته ټپې شورو کا خې تماشې شورو کا مونږ ته کیسې شورو کا در سره سراړو خو ته ټپې شورو کا پختانہ گڈ را گٹ کا دم و درخے شورو کا پختانہ گڈ را گٹ کا دم و درخے شورو کا پردی حقنا وخا حج و عمرے شورو کا پردی حقنا وخا پردی حقنا وخا حج و عمرے شورو کا او چ سوک تے حق نہ منی چغی سورے شورو کا چ سوک تے حق نہ منی چغی سورے شورو کا او د مایوسی چې ښکار شوې ټولې نشي شورو کا ډېر خدای د مایوسی چې ښکار شوې ټولې نشي شورو کا او مختار حیرانه که زما زړه ته ګورې سری لوپټې شورو کا که زما زړه ته ګورې سری لوپټې شورو کا او چې ستانه ازګ ژوندې دي ناز او نخرې شورو کا ډېر لکه خشمې نه دي ډیر ښه د دې غزل مطلب نشته خدای جنت تر نزنه غواړم خو بس تیار کلی کی چم راکا خدایا جنت تر نزنه غواړم خو بس تیار کلی کی چم راکا او زما په وچو چوندو ورخ میگا د خپل لاړو نه ملخم راکا زما په وچو شونډو ورخ میگا د خپل لاړو نه ملهم راکا او کغاړه نه راکې نو مرا کوا د خپل لپاره لاس خو سم راکا کغاړه نه راکې مرا کوا د خپل لپاره لاس خو سم راکا او مال ټوپک په لاس کې مرا کوا مال قلم را مال کتاب راکا قلم راکا مال ټوپک په لاس کې مرا کوا مال کتاب راکا قلم راکا او مړې زده هغه ته نه ګورم کا ګلاب نه وینې شړ شم را مړې زده هغه ته نه ګورم کا ګلاب نه وینې شړ شم راکا